د قرآن کریم د طه سورت په پیل کې الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. موږ قرآن کریم د دې لپاره نه دی نازل کړی چې ستا ژوند له کړاوونو ډک شي. دا همداسې موږ ته خبره ده. قرآن کریم د دې لپاره نه دی نازل شوی چې زموږ ژوند د کړاو نه ډک شي، بلکې د کړاو ختمولو لپاره دا عظیم کتاب نازل شوی دی. د همدې سورت په وروستیو کې الله تعالی فرمایي فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن اعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. چا چې زما د هدایت یعنی د دغه قرآن کریم تابعداري وکړه، زده یې کړو، عمل یې پرې وکړ، هیڅ کله به دی بېلارې، ګمراه او ګناهګار نشي. خو الله تعالی بیا هغه چاته خبرداری ورکوي چې فمن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا. که دغه قرآن نه یا دغه کتاب نه یا دغه ذکر نه مخ واړوئ، ژوند به مو کلک شي، له کړاوونو به ډک شي. ضنکا یعنې د دغې موټې په شان به تنګ شي ستاسې ژوند.